پاره میاش کې لس لس پنځه لس پنځه لس پر بټه کوي دا د هغې خلاف ده دوه ورځې په هفته کې لاکډاون وي او څلور ورځې پر مټې نه دا خلک به لکه څو روزګار کوي او د دوی چې کم دغه دی دا ټیلر دی اختر را روان دی یا کومو لواراروڼه دي ترکارو خو ټول کارونه به بجلی ټوله ورځ د سهار نه د ماښامه پورې تقریبا تین چار بجو پورې بجلی بنده کی نو دا زمونږ د ټولو عوامو ته په کورونو کې زنانو ته او ټول خلکو ته د دې نه ډېر لوی تکلیف دی او د هغې پیده به د دې پرمټ پیده به چند دي او څو کسانو ته وي نو زما خیال دا دی چې دا پرمټ په نوم باندې چې کوم دا بجلی دوی بندوي بل د پرمټ نوم والي نو چې د پرمټ نوم والي نو ټول خلک به ته خاموش وي چې دا پرمټ پسې داسې خاص سیزي پرمټ پرمیشن ته وایي چې اجازت یو میلاو شو د اجازت په نتیجه کې به نن د سهار نه د ماښامه پورې بجلی بندوي خو ګورونو تاسو دا اینه دی پاکستان کې داسې صورتحال روان دی نن سبا چې د دې څوک حکومت کې نشته دلته په دې وطن کې څوک په حکومت کې نه دي زمونږ د غریبانانو د ټیلرانو د مستریانو ورکشاپونو کې همدغه بد حال دی هیڅوک د تپوس نشته حکمرانان د ټس نه بس کېږي نو په خپله باندې خپل حق تپوس کوو پیغام ورکوو چې د پرمټ په نوم باندې دا کوم ظلم او زیاتی د دې قوم سره شروع دی دا کوم مزاق جوړ کړی دی او په یو میاشت کې لس او پنځه لس ورځې دوی پر مټې اخلي او دا بجلی بندوي او دا ظلم او دا زیاتی کوي د دې خلاف مونږ احتجاج کوو او وابډا ته دا خبره کوو چې په دې درګۍ تحصیل کې خو درې بجلیګری دي دلته خو کم از کم د لوډ شیډنګ دلته خو د پرمټ دا ډراما او دا کم پروګرام چې تاسو شروع کړی دی دا خو له ګرمۍ نه ده راغلی او دلته لس او دولس ګنټې بجلی بندوي دلته چې کم روزګار والا خلک دی ټیلران دي دلته بلاک بکټریانې دي الیکټریشن والا دي دلته دوه ورځې د کرونا په وجه باندې لاکډاون وي د جمعې په ورځ باندې او د خیالي په ورځ باندې دلته بازارونه بني باقي په دې پنځه ورځو کې څلور ورځې تاسو بجلی بنده کړئ نو دا تاسو دا قوم او دا خپل وطن دا دوی تبایه طرف ته روان کړی دی وابډا بند نه کړو او دوی دا خپله فیصله واپس وانغسته نو انشاءالله بیا به مونږ په لوی تعداد کې راوځو او دا بازارونه به بند وي د دې ذمهوار به بیا دا موجوده ایم پی ایس ایف او دا وابډا دا اکسین او دا ایس ډی وي د دې بجلی د وجې نه د دې وابډا د وجې نه څو څو پیرې دا واقعیات وشو خلک په وابډا باندې ورالل په دې کې د ورتیر یو ملګری شهید کړی شو او دوی د خپل قبله د هغې پورې هم نه درست کوي بیا زمونږ کیمپونه لګېدلي دې کې به مونږ خلک راولو او که څه مسله جوړېده نو وابډا او موجوده ایم پی دا به له دې ذمهواري او دا پیره به دا قوم مونږ وابډا ته نه بوزو دا به مونږ بیا بوزو د موجوده ایم پی د کور مخې ته به مظاهره کوو چې تا به څنګه وازونه کول تا به څنګه چغې وهلې تا خو به مې په دې کې ایم پی ای ملوث دی تا خو یې په دې باندې هغه پیسې لي نو نن پرې پیسې څوک اخلي نن خو بستا خلک پیسې لي په وړو کې ته پیسې لي دوکاندارانو له خپلې خوښې هغه دوکاندارانو لولو ورکې دغه شان په بجلۍ کې ته مسله ملوثې دغلته په هسپتال کې مسله جوړه ده او پی ډي بنده ده خلکو ته تکلیف دی تاسو په کورونو کې ناست یئ آیا انصاف داو عدل داو دا حق ورکړئ